سلامونه او خراغلاس خوږو دوستانو، امید لرم چې ټول به روغ جوړ یې. زه یم جاوید خان. خوږو دوستانو، که چیرې ستاسو په یوټیوب چینل کې داسې ویډیوګانې وي چې هغه نه چلیږي، مطلب کتونکي نه لري، هغې باندې ټرافیک نه راځي، هغه خلک نه خوښوي، نو دې لپاره تاسو ته څه کول پکار دي تر څو چې تاسو دغه ویډیوګانې مخکې ویسئ او هغې ته کتونکي پیدا کړئ تر څو چې هغې باندې کلیک وکړي او راشي. او یا که چیرې تاسو وغواړئ چې په عمومي ډول باندې خپل د چینل سپانسرشیپ وکړئ چې ستاسو چینل ته کسان راشي او ستاسو ویډیوګانې وګوري، بالکل فری سپانسرشیپ. د سپانسرشیپ د کلمې نه زما هغه مطلب نه دی چې کوم تاسو په خپل ویډیوګانو باندې غواړئ چې د بهر نه ټرافیک راوړئ، هغه هم د یو څو پیسو په مقابل کې. بالکل فری طریقه کار د تاسو ته ښیم چې تاسو څنګه کولی شئ چې خپل د یوټیوب هغه ویډیوګانې چې هغه نه دي چلیدلي د هغه ویډیوګانو په واسطه یې وچلوئ یا کتونکي ورته راوړئ، کومې چې په ټاپ باندې دي یا ټرینډینګ ته تللي او خلکو خوښي کړي دي. همدغسې که چیرې تاسو وغواړئ د خپلو هغه ویډیوګانو په واسطه باندې چې هغه مخکې تللي دي، کتونکي لري، خپل چینل ته مینوال یا سبسکرایبر پیدا کړئ. او همداسې که چیرې تاسو وغواړئ د نورو خلکو ویډیوګانې یا لینکونو ته سپانسر وکړئ، هغه که تاسو ورته فری کوئ، که تاسو ورته په پیسو کوئ، خو د خپلو ویډیوګانو په مدد ورته کولی شئ. په دې ویډیو کې دا مکمل طریقه کار او لارښود زه تاسو سره شریکوم چې تاسو به څنګه کولی شئ د خپلو کامیابو ویډیوګانو په واسطه باندې خپلې ناکامه ویډیوګانې چې دي هغه سپانسر کړئ یا مخکې ویسئ. یا که چیرې تاسو وغواړئ چې نوې ویډیو په ښه طریقه باندې اپلوډ کړئ او دغه ویډیو سره ستاسو نورې ویډیوګانې هم چې کوم شاته پاتې دي هغه کامیابې کړئ، نو دغه طریقه کار به هم تاسو سره په دې ویډیو کې شریکیږي. خوږو دوستانو، د دغې مکمل طریقه کار لپاره زه ورځم د خپل کمپیوټر یا لپټاپ پی سي سکرین ته او نوره طریقه هلته تاسو سره شریکوم، را سره پاتې شئ. خوږو دوستانو، لکه څنګه چې تاسو ګورئ زه د خپل کمپیوټر سکرین ته راغلم او د ما سره تیار براوسر را خلاص دی. زه به راشم دغلته سرچ ته یا ګوګل لټون ته به زه راشم. په سرچ کې وګورئ دلته به تاسو ولیکئ سټوډیو ډاټ یوټیوب او دا به تاسو سرچ کړئ. خوږو دوستانو، دلته د سټوډیو لپاره شرط دغه دی چې تاسو باید تیار مخکې نه په خپل کروم کې یا په خپل فایرفاکس براوسر کې ستاسو د یوټیوب چینل باید لاګین وي. که چېرته چینل نه وي لاګین، نو بیا تاسو نه ایمیل او پاسورډ غواړي. زه تیار لاګین شوی یم خوږو دوستانو او زه راغلم دغې سټوډیو یا چینل ډیشبورډ ته. اوس وګورئ خوږو دوستانو، اصلا زمونږ هدف دغه دی چې مونږ غواړو چې د خپلو هغو ویډیوګانو چې هغه نه چلیږي د هغې سپانسرشیپ وکړو، یو ډول هغې ته یو ډول مارکیټینګ وکړو. دغه امکانات تیار موږ ته خپله یوټیوب راکړي دي. تاسو د خپل چینل سبسکریپشن یا سبسکرایب لپاره سپانسرشیپ کولی شئ او د نورو خلکو د ویډیوګانو یا د لینکونو لپاره هم تاسو کولی شئ چې سپانسرشیپ وکړئ. وګورئ خوږو دوستانو، زه راغلم دغې چینل ته. په دې چینل کې زه راځم کانټینټ برخې ته. په کانټینټ باندې زه کلیک اخلم او وګورئ زما سره کانټینټ را خلاص شو. دلته اوس وګورئ خوږو دوستانو، په کانټینټ برخه کې زه راغلم ویډیو ته. دا ګوره زموږ سره ویډیوز دي، شارټس دي، لایو دي، پوسټ دي، پلیلیست دي او پاډکاسټ دي، پروموشنز دي. په ویډیو باندې کلیک اخلم، بیا دغلته راځم د سرچ برخې ته. په دې سرچ برخه کې زه دلته راځم ویوز ورته انتخابوم او په ویو برخه کې فرض مثال زه وایم چې ما ته هغه ویډیو راکا چې هغې د 15,000 په اندازه باندې ویو یا کتنې اخیستې وي، یعنی هغه ویډیوګانې چې وایرل شوي وي. نو دلته ګوره زما سره ډېرې زیاتې ویډیوګانې راغلې. دا هغه ویډیوګانې دي چې هغې د 15,000 نه زیاتې یا مساوي د 15,000 ویو اخیستې دي. اوس که چېرته زه وغواړم چې په دې کې یو ویډیو باندې د نورو ویډیوګانو سپانسر وکړم، داسې یو ویډیو ده چې هغه نه چلیږي، کومه ویډیو موږ ته نه چلیدلو والا ښکارېږي. زه دلته راځم، فرض مثال زه ورته وایم ما ته داسې ویډیو راوښیه چې هغه 1500 پورې په هغې باندې کتنې راغلې وي. نو 1500 والا کتنو والا ویډیوګانې چې دي نو دا مطلب نه دي مشهوري شوي. نو دلته وګورئ دغه زمونږ د چینل چې دی صرف یو وړه شانتې ویډیو موږ ورته جوړه کړې وه. کله چې موږ پوره 1500 سبسکرایبر واخیسته نو بیا دا ویډیو موږ کتونکو لپاره جوړه کړه چې اوس زمونږ 1500 سبسکرایبر ټارګټ پوره شو. نو دا ویډیو که چېرته زه وغواړم چې سپانسر یې کړم تر څو چې د دې ویو یا کتنې لږې زیاتې شي، نو ګورئ ما 2 ویډیوګانې ټارګټ کړي. یو مې داسې ویډیو ټارګټ کړه چې هغې کې ډېر ویو راغلی دي، بل مې داسې ویډیو ټارګټ کړه چې هغه باندې ویو نه دي راغلي. نو زه غواړم د هغه ویډیو په واسطه باندې چې کومې کتنې پرې ډېرې راغلي هغه ویډیو ټارګټ کړم یا ویو ور باندې راوړم چې کوم ویو یا کتنې نه لري. اوس بېرته بیا خوږو دوستانو دغه فلټر برخه کې راځم، دلته ویو باندې کلیک اخلم او دې ځای کې ورته ولیو یا قیمت چې دی 15,000 انتخابوم. دا زما سره انتخاب شو. د مثال په ډول باندې دغه ویډیو د پاسپورت نوم لیکنه
دې باندې زه داسې کلیک اخلم غواړم په دې باندې زه د نورو ویډیوګانو څه وکړم سپانسر وکړم دا ویډیو چې زما سره راخلاصه شو ډېر اسانه تاسو به د دې ویډیو د ډیټیلز دغه ښي طرف ته راشئ په دې کې وګورئ خوږو دوستانو دې کې ویزیبیلیټي ده بیا چې د ریسټریکشن د سب ټایټل د دې سره زموږ کار نشته راځو اینډ سکرین ته په اینډ سکرین باندې زه کلیک اخلم اوس وګورئ زه غواړم د ځینې نورو ویډیوګانو څه وکړم پروموشن وکړم اگر چې په دې ویډیو باندې تیار پروموشن شته دی موږ د څه نورو ویډیوګانو څه پروموشن هم کړی و دلته دا ګورئ تیار زموږ سره راغلی خو زه داسې کار کوم دا ډیلیټوم تاسو له سم طریقه کار خیمه نو دلته خوږو دوستانو ګوره زه داسې کار کوم کله چې د اینډ سکرین ته راغلم ستاسو اینډ سکرین به دغسې خالي وي دا اینډ سکرین زموږ د ویډیو آخري برخه ده کله چې ویډیو پای ته رسیږي آخري 15 یا 10 سکندونه چې دي هغلته د زموږ کتونکو ته زموږ نورې ویډیوګانې په سکرین باندې راشي یا د سبسکرایب بټن راشي یا د یو لینک راشي تر څو چې کتونکي په هغې باندې کلیک واخلي او هغه ویډیوګانې هم زموږ وایرل شي اوس دلته وګورئ خوږو دوستانو ډېر اسانه طریقه کار دی په دغه ځای کې د ایلیمنټس برخه ته به تاسو راشي په دې ځای کې تاسو ته تیار یو ټمپلیټ غوندې م درکړی دی چې تاسو کوم ترتیب خوښوئ زه لاندې لږ راځم دلته په دغه ځای کې وګورئ دغه ترتیب زه انتخابوم چې دې طرف ته دې مې یو ویډیو وي دې طرف ته مې یو ویډیو وي او په دې ځای کې د سبسکرایب بټن وي نو په دې باندې زه داسې کلیک اخلم کله چې ما کلیک واخیستو تاسو په دغه برخه کې دغه ټایم لاین چې دی دا نو په خپله خوښه باندې تاسو سیټ کولی شئ چې تاسو غواړئ د نورو ویډیوګانو لپاره 100 دقیقې سپانسر وکړئ یا هغه پروموټ کړئ نو دلته کې وګورئ زما سره یو سبسکرایب بټن ده چې اتوماتیک زموږ د دې چینل سبسکرایب بټن راغله بل لاندې ویډیو ده د یو ویډیو بل لاندې پلی لیست دی دا پلی لیست که چېرته تاسو غواړئ پلی لیسټونو ته پروموشن ورکړئ هم دلته پرېښودلی شئ که نه د دې په ځای هم زه کولی شم چې یو بله ویډیو بیا راوړم اوس زه راځم دغه سبسکرایب بټنه دې په خپل ځای باندې داسې پرته وي ورسره خوا کې دغه ویډیو چې دا ویډیو کې دغه ټمپلیټ زموږ سره انتخاب دی خو بله ویډیو لا نه ده راغلی نو تاسو به داسې وکړئ چې دا به سلیکټ چې انتخاب کړئ بیا به لږ لاندې راشئ په دې برخه کې وګورئ چوز سپیسیفیک ویډیو په دې باندې به داسې کلیک واخلئ او دلته به تاسو ته یوټیوب ستاسو د چینل ټولې هغه ویډیوګانې راولي کومې چې پروموشن ته اړتیا لري یعنی هغه باید تاسو پروموټ کړئ تر څو چې مخکې لاړ شي او که چیرې تاسو دغسې هم نه غواړئ په دې برخه کې 2 سرچ دي زموږ سره یو دا برخه سرچ ده بل دا برخه سرچ ده دغه اول نمبر سرچ چې دی په دې کې تاسو د خپل یوټیوب هر ویډیو چې وغواړئ نوم یې راواخلئ او هغې ته پروموشن ورکړئ د مثال په ډول باندې زه ورته دلته لیکم پیپال دا وګوره د پیپال لپاره ما 2 ویډیوګانې جوړې کړي دي که زه غواړم دغه د پیپال دواړه ویډیوګانو ته څه وکړم پروموشن ورکړم پروموټ یې کړم تر څو چې کسان راشي او کلیک پې واخلي او دا ویډیوګانې سره وګوري نو دې ځای نه زه دا انتخابولی شم د مثال په ډول زه پې کلیک اخلم کلیک سره وګورئ دا زما سره دلته راغله دا دلته تاسو د سکرین په هره برخه کې سیټ کولی شي فار ایگزامپل زه غواړم دا دلته د سنټر برخه کې راشي ورسره دلته دا سبسکرایب بټن هم راشي او دغه طرف ته یو بله ویډیو هم راشي د بلې ویډیو د اضافه کولو لپاره بیا هم زه راځم پلس باندې کلیک اخلم ویډیو باندې کلیک اخلم دلته زموږ سره بله ویډیو هم اډ شوه دغه ویډیو ده دا هم تاسو د سکرین په هره برخه کې چې غواړئ سیټ کولی شي زه غواړم دغسې یو ترتیب ورته برابر کړم چې یو طرف ته بل طرف ته ویډیو وي په ښي طرف ته او په چپ طرف کې او په مابین کې چې دی دغه سبسکرایب بټن دی وي اوس غواړم خوږو دوستانو چې دې ته هم یو ویډیو رالاوډ کړم د ویډیو د انتخابولو لپاره به تاسو سره همدغه فریم یا چوکاټ انتخاب وي بیا به په دغه برخه کې راشئ دلته ګوره 3 اپشنې دي موسټ ریسنټ اپلوډ هغه ویډیوګانو چې تاسو په دې اخرو کې اپلوډ کړي وي که غواړئ چې هغه اتوماتیک دلته یوټیوب راولي نو تاسو به د اول اپشن انتخاب کړئ که تاسو وایئ چې بیسټ فار ویور کوم چې کتونکو لپاره بهترین وي هغه دلته انتخاب کړئ او که ځانګړې ویډیو غواړئ نو بیا به چوز ته راشئ نو چوز باندې چې کله کلیک واخیستئ دلته بیا هم هماغه خبره راغله چې 2 سرچ دي یو د یوټیوب سرچ دی یو ستاسو د چینل د مثال په ډول تاسو د بل چا د چینل ویډیو ته هم پروموشن ورکولی شئ که تاسو هغه ورته پیډ یعنې په پیسو باندې کوئ که فری کوئ هغه ستاسو پورې اړه لري دلته کې فار ایگزامپل زه ورته لیکم یوټیوب اټومیشن دلته وګورئ خوږو دوستانو زما سره د نورو خلکو بلا شی ویډیوګانې راغلي اوس که یو چا نوی یوټیوب چینل جوړ کړی وي او د هغې چینل مخکې نه ځي او ستا چینل مخکې تللی وي ته یو کامیابه یوټیوبر یې غواړې چې هغه هم ځان سره کامیابه کړي نو هغې سره ستا خبره کیدلی شي او ته هغې نه یو اندازه پیسې غوښتلی شي او ته هغې سره تفاهم کولی شي نو د هغې کس ویډیو ته هم ته همدې ځای نه پروموشن ورکولی شي هسې د مثال په ډول باندې به زه یو دانه انتخاب کړم لکه دا یو دلته ګورئ زما سره راغله خو زه دا نه غواړم ما تاسو ته اگزامپل درکو زه بیرته غواړم چې چینج یې کړم نو د چینجولو لپاره به زه دلته راشم دغه ایډیټ باندې به کلیک واخلم او بیا به راشم دغلته به د خپل چینل یو ویډیو ورته راواخلم تاسو به ویډیو دقیقه ټارګټ کړئ چې کومه ویډیو ستاسو وروسته پاتې وي هغه دې برخه کې راولي اوس د دې فایده دا ده کله چې ستاسو دغه ویډیو په مکمل ډول باندې وکتل شي او اخري 15 یا 10 سکند راشي
نو په دې کې به کسانو ته ستاسو دا ویډیوګانې راشي او هغوی به پرې کلیک واخلي او د کلیک نه وروسته به ستاسو هغه ویډیو پروموټ شي. اوس لکه څنګه چې ما تاسو یادونه وکړه، تاسو په دې کې کولی شئ یو لینک هم اضافه کړئ، ورسره نور ډول پروموشن یا سپانسرشپ هم کولی شئ. دغلته به راشئ د پلس یا جمع نشان باندې به کلیک واخلئ. په دې کې وګورئ تاسو ویډیو راوستلی شئ، پلی لیست راوستلی شئ، سبسکرایب اچولی شئ، چینل اچولی شئ، لینک اچولی شئ. اوس که چیرې ته غواړئ مکمل د یو چا د چینل لینک راواخلئ او په دې برخه کې اډ کړي، نو چینل باندې به تاسو کلیک واخلئ او دې کې وګورئ کوم یو چینل چې تاسو وغواړئ بس هغه دلته داسې سرچ کړئ. لکه زه غواړم د یو بل چا چینل ته پروموشن وکړم، نو دا وګورئ خوږو دوستانو مختلف قسمه چینل موږ سره راغلي، خو صرف تاسو طریقه ښیم اډ کوم نه. بس تاسو به کلیک واخلئ، د دې چینل لوګو یا آیکن به هلته تاسو سره راشي او کسان به په دې کلیک کوي او د دې کسانو چینل ته به ورځي، هغه به هم تاسو سره مخکې لاړ شي. همدلته که چیرې تاسو وګورئ اخر کې لینک دی، په لینک باندې تاسو کلیک واخلئ، آی اکسپټ باندې کلیک واخلئ. دغه لینک چې دی دا هر چاته نه ورکوي، هغه چینل چې هغه مخکې تللی وي هغې باندې زر سبسکرایبر راغلی وي، 3000 ګنټې واچ ټایم پې راغلی وي، یعنې مونوټایز چینل وي، هغې ته دا لینکونه راتللی شي. نو اوس لینک تاسو له هر ځای نه راخیستلی شئ او دلته پیسټ کولی شئ. دلته خوږو دوستانو تاسو هر ډول بیروني یا خارجي لینکونه اچولی شئ. کله چې خوږو دوستانو دغه طریقه کار تاسو سره وشو، را به شئ په سیو باندې به کلیک واخلئ او کله چې په سیو باندې کلیک واخیستو بس دا ویډیو چې کسان ګوري اخر کې به دغه نورې ویډیوګانې هم ورسره پروموټ کیږي یا به یو ډول سپانسر کیږي. دا د اینډ سکرین موضوع شوه. یو بله طریقه هم د تاسو سره شریکوم چې هغې کې بیا تاسو صرف لینک کولی شئ چې پروموټ کړئ او هغه هم د خپلو ویډیوګانو او د خپل چینل لینک. هغې لپاره آی کارډ دی، تاسو به دلته راشئ، آی کارډ باندې به کلیک واخلئ. پر د مثال دا ویډیو دی زموږ سره، دا زموږ آی کارډ دی. په دې باندې وګورئ تیار موږ یو دوه آی کارډونه لګولي، یو دلته دی یو دلته دی. د دې آی کارډ څه فایده وي؟ کله چې کسان ویډیو ګوري داسې او تاسو غواړئ چې د دې یوې ویډیو په واسطه باندې بلې ویډیو ته پروموشن ورکړئ، یا فرض مثال که چیرې تاسو داسې ویډیوګانې جوړ کړي وي چې هغه برخه په برخه باندې وي، نو کله چې ستاسو د دې یوې ویډیو دا یوه برخه مکمله شي، د بلې برخه کې اوس که کس وغواړي چې بلې ویډیو ته لاړ شي، نو دلته به تاسو دغه آی کارډ ورته لګوئ. آی کارډ چې کله ویډیو تاسو پلی کړئ دغه برخه کې دلته تاسو سره راځي او کس چې پې کلیک واخلي ډایرکټ هماغه بلې ویډیو ته ځي. دا به څنګه اډ کوئ؟ دا ډېر اسان اډ کېږي. تاسو به یو برخه په ټایم لاین کې انتخاب کړئ او بیا به راشئ دلته د جمع نشان باندې به کلیک واخلئ. په دې کې هم تاسو ویډیو انتخابولی شئ، پلی لیست، چینل، لینک، هر څه انتخابولی شئ. زه راځم فرض مثال غواړم دغه برخه کې د یو سبسکرایب راشي، نو زه دلته راځم، زه ورته چینل انتخابوم. نو چینل کې فرض مثال زه خپل چینل ورته انتخابوم، جاوید خان آفیشل. دا وګورئ زما چینل دلته په اول نمبر باندې راغی، په دې باندې به زه داسې کلیک واخلم. نو اوس تاسو خوږو دوستانو دغې آی کارډ لپاره یو میسج پرېږدئ. فرض مثال میسج کې به څه لیکئ؟ دغلته به راشئ کسټم میسج ته یا به ټیزر ټیکسټ ته لاړ شئ. په کسټم میسج کې فار ایگزامپل زه ورته لیکم پلیز سبسکرایب our channel for more updates. په دې برخه کې خوږو دوستانو دا یوه خبره ده چې تاسو صرف 30 کرکټره یا 30 حروفه دلته اچولی شئ. زه به راشم دا به راکاپي کړم، لاندې به یې واچوم. تاسو دلته کولی شئ په دوه ژبو کې مو واچوئ. نو دلته کې وګورئ سبسکرایب our channel، دا ورسره راغله، زه به دا داسې سیو کړم. اوس چې کسان زموږ دا ویډیو ګوري هماغې برخې ته چې رسېږي پاس به په آی برخه کې ورته میسج راځي او ډایرکټ به هغه کلیک کوي. که چیرې زموږ چینل یې نه سبسکرایب کړی ډایرکټ به سبسکرایب شي. خوږو دوستانو په دغه طریقه باندې د خپلې ویډیو، د خپل چینل ورسره خوا کې د لینکونو، ورسره خوا کې د پلی لیسټو پروموشن او سپانسر کولی شي. اوس چې خوږو دوستانو تاسو دغه مکمل طریقه کار زده کړئ چې تاسو د خپلو ویډیوګانو، هغه ویډیوګانو چې وروسته پاتې دي کتونکي نه لري د هغې سپانسر وکړئ، د خپل چینل سپانسر وکړئ او یا هم د لینکونو سپانسر وکړئ. تاسو خو به دغه مکمل طریقه کار په اینډ سکرین باندې یا په آی بټن باندې کړی وي او د آی بټن خبره خو زه تاسو په هره ویډیو کې کومه. نو اوس که چیرې تاسو دغه طریقه کار نوی وي هم را سره په کمنټ برخه کې خپل نظر ولیکئ، او که چیرې تاسو دغه طریقه کار مخکې کولو او ګټه م ترېنه اخیستې وي او نتیجه م کتلې وي بیا هم را سره خپل نظر د کمنټ برخه کې شریک کړئ. امید لرم خوږو دوستانو چې د دې ویډیو نه به تاسو څه زده کړي وي. که چیرې تاسو زموږ دغه یوټیوب چینل ته نوي راغلي یاستئ مهرباني وکړئ چینل ځان سره سبسکرایب کړئ، د ویډیو لپاره یو لایک ضروري دی، ویډیو ځان سره لایک کړئ او ویډیو د معلوماتو لپاره د خپلو نور ملګرو سره شریکه کړئ تر څو هغوی ترېنه هم ګټه واخلي. مونږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ. ښه وخت، الله پامان.